Bismillahirrahmanirrahim. Start in the name of Allah Rahman and Rahim. Assalamu alaikum friends. I am Johar Imam afridi. زمونږ د نننۍ ویډیو ټاپک دی ایڈوانس انګلیش سټرکچر. تاسو به په خپل ډیلی لایف کې داسې قسمه سنټنس اورېدلی وي چې زما اراده نه وه چې تاله تکلیف ورسي، یا د هغه اراده ده چې فرانسې ته لاړ شي، یا ستا د نوي کور د اخیستلو اراده ده. دغه قسمه سنټنس به په انګلیشي ژبه کې څنګه وایو او د دې سټرکچر څه دی، د دې دپاره دا ویډیو تر آخره پورې وګورئ او که خوښه مو شوه نو زما د یوټیوب چینل جوهر امام سر در سره هم سبسکرایب کړئ. نو راځئ چې خپل کلاس سټارټ کړو. What is the meaning of irada kawal ya niyat kawal in English? Remember that irada kawal ya niyat kawal mean in English intend to. Now how can we use intend in sentence? So have a look this structure. Pa daga se kisma sentence عام طور پر دا سمپل پریزنٹ ٹینس رول اپلائی کیږي، یعنی داسې قسمه سنټنس اکثر په سمپل پریزنٹ ټینس کې زموږ مخې له راځي او د سمپل پریزنٹ ټینس سټرکچر څه په دې طریقه د کا سبجیکټ زموږ سره پلورل یعنی آی وی یو دی یا پلورل نیم وي، نو بیا به پسې intend to او په intend to پسې به بیا د ورب فرست فارم وي، یعنی چې بیس فارم اف د ورب ورته ویلی شي او د هغې نه پس به بیا وي اوبجیکټ. او که سبجیکټ سینګولر وي یعنی هی شي ایټ یا سینګولر نیم وي، نو بیا به د intend سره د اس اضافه کیږي او دا با انټینس شي، یعنی سبجیکٹ ہی شی ایٹ یا سنگولر نیم پلس انٹینس ٹو پلس فرسٹ فارم آف دا ورب پلس اوبجیکٹ. په دې طریقه مونږ کولی شو چې انټینډ ټو په خپله ډیلی لایف کنورسیشن چې کوم زمونږ وي کوم سنټنس وي په هغې کې استعمالولی شو او په دې باندې د ښه پوهېدلو دپاره راځئ چې اوس دا اګزامپلز وګورو او دا خپل کانسیپټ پې ښه کلیر کړو. لکه څنګه چې تاسو لا په دې سکرین باندې ښکاري، زما اراده ده چې د کوم خدمت وکړم. دا سنټنس چې کله مونږه انګلیشي ژبې لا ټرانسلیټ کوو نو بالکل د دې سټرکچر په عین مطابق باندې به آی انټینډ ټو سرف د نیشن. دلته چې کوم دا آی دی دا زمونږ سره سبجیکټ، انټینډ ټو دا په انټینډ ټو باندې راغی، سرف دا زمونږ سره فرست فارم اف د ورب دی او د نیشن دا زمونږ سره اوبجیکټ دی. نو زما اراده ده چې د کوم خدمت وکړم، آی انټینډ ټو سرف د نیشن. دا وا افرمیټیو سنټنس. نیګیټیو سنټنس چې کله په دې سټرکچر کې وي نو بیا به استعمالیږي ډو ناٹ. کله چې سبجیکټ زموږ سره پلورل وي یعنی چې کله سبجیکټ آی وي یو دی وي نو د دې نه پس به ډو ناٹ او د هغې نه پس بیا انټینډ ټو بیا فرست فارم اف د ورب او بیا اوبجیکټ. لکه اوس دا سنټنس دا ستا اراده نه ده چې نوی موټر واخلې، یعنی دا اوس نیګیټیو سنټنس دی. نو د دې دپاره you do not intend to purchase a new car. دلته اوس زمونږ سره دا یو سبجیکټ ډو ناٹ دا زمونږ سره هیلپینګ ورب نوٹ دا زمونږ سره ایډورب او intend to دا په intend to او purchase دا فرست فارم اف د ورب او کار دا زمونږ سره اوبجیکټ شو. دا مای ډیر was په
प्लूरल सब्जेक्ट के एग्जाम्पल ओस राजी च पा सिंगुलर सब्जेक्ट के एग्जाम्पल उगुरु कला च जमुंग सरा सब्जेक्ट सिंगुलर वी आउ टेंस सिंपल प्रेजेंट टेंस यानी प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में ब्याबा मुंगा द इंटेंट सरा द इस इजाफा काउल का ओस पा दे एग्जाम्पल के हागा फ्रांसेला दतलो इरादा लारी यानी दहागा इरादा दा च फ्रांसेला लार्शिनो दा च ओस ट्रांसलेट कीगी इंग्लिश जबेलानो दा बदा सी विच ही इंटेंड्स टू गो टू फ्रांस दलता द इंटेंड सरा द इस इजाफा उशरा औ दा जका च दा द सिंपल प्रेजेंट टेंस रोल देम औ कला च नेगेटिव सेंटेंस वी नोबिया बा डज नॉट इस्तेमालेगी द सिंगुलर सब्जेक्ट सरा लका उस पा दे एग्जाम्पल के द हागा लता सरा दलिदो इरादा न लरी यानी हागा लता सरा दलिदो इरादा न लरी दा उस नेगेटिव सेंटेंस थे ही डज नॉट इंटेंड टू सी दलता उस दा डज नॉट यूज शवेदे और दा जका यूज शवेदे चे दा सिंपल प्रेजेंट टेंस देम नो ज उम्मीद लरम चे तासोबा पा सिंपल प्रेजेंट टेंस के द इंटेंड पर यूज बांधे पोहा शिवी वही ओस राजे चे द इंटेंड इस्तेमाल पा सिंपल पास्ट टेंस के उगोरो नो द सिंपल पास्ट टेंस चुको स्ट्रक्चर दे द इंटेंड द पारा हागाबा सब दे विच सब्जेक्ट द सब्जेक्ट ना पजबा द इंटेंड सेकंड फॉर्म इस्तेमालेगी इंटेंडेड टू अब ब्या से फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब अब ब्या ऑब्जेक्ट लका ओस दे मिसाल जमा इरादा वा चेस्ता मदद उकरम यानी जमा इरादा वा चेस्ता हेल्प उकम आई इंटेंडेड टू हेल्प नो दलता चुकुम द इंटेंडेड दे द इंटेंड सेकंड फॉर्म देम और दा बिल्कुल द स्ट्रक्चर पर इन मुताबिक देम आई सब्जेक्ट इंटेंडेड द सेकंड फॉर्म ऑफ द वर्ब और हेल्प फर्स्ट फॉर्म और यू ऑब्जेक्ट और चिकला नेगेटिव सेंटेंस में नो ब्याबा डिड नॉट इस्तेमालेगी और ब्याबा इंटेंड इस्तेमालेगी इंटेंडेड बब्या ना इस्तेमालेगी लकापा दे एग्जाम्पल के दहागा इरादा नवाचे ताला दर्द उरस he did not intend to hurt you no matter who was da was zamunga da nanane uraze topic or the umidlaram ke tasta soba khashim zama the YouTube channel Johar Imam sardar sara subscribe krai aw mahke da khulu margoro sara hum share krai yo zale bya das short revision دا مونږ چې کوم په د خپل پښتو ژبه کې دا اراده نیت یا قصد ورته کله کله استعمالیږي دا چې کله مونږه استعمالوو نو د دې لپاره په انګلیشي ژبه کې انټینډ ټو راځي او ناون فارم یې دی انټینشن اراده نو ډیره مننه تھینک یو